یو ډیر تکړه د دې دور د غزل نمائنده شاعر ممتاز ورکزی صاحب لا بلنه ورکوم، خو له هغې نه مخکې مننه کوم چې خپل ډیر ښکلی کتاب یې چې ډیر په خوارو زارو چاپ کړی دی هغه یې مونږ ته ډالۍ کړ. نو ممتاز صاحب، دې کتاب دپاره ستاسو ډیره مننه. ستا بنګړي بنګړي وادې پکې ماتیږي، ستا بنګړي بنګړي وادې پکې ماتیږي، انتظار مې سراسر دې ویني ویني، او ستا د خار کوسو کې اوم وینه تویږي، ستا د خار کوسو کې اوم وینه تویږي، زما اوم د کلي غر دې ویني ویني. د دې شعرونو خالق، د دې دور د غزل نماینده شاعر ښاغلي ممتاز ورکزی صاحب له بلنه ورکوم چې مونږ په خپل خوندور کلام ونمس. د غزل مطلع عرض ده، کرخې به ورانې شي، لاسونه به شي تورې خاورې، کرخې به ورانې شي، لاسونه به شي تورې خاورې، وخت به مسکی وي، او بختونه به شي تورې خاورې. واه شعر دی چې له ډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، واه د ډاره لډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، بیا خوبونه وینم، خوبونه نه وینم، خوبونه بشي تورې خاورې. واه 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 واه، دا شعر بیا وایه. خوبونه نه وینم لډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم، خوبونه نه وینم، خوبونه بشي تورې خاورې. اوخا بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ، خا بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ، خا بس د خاورو جوړ مخونه بشي تورې خاورې. ډېر ښه، ډېره مننه صاحب. او شعر عرض دی چې دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، دا ډېره زر ده، دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، او دا ډېره زر ده نقابونه بشي تورې خاورې. ډېر ښه، دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي، دا ډېره زر ده نقابونه بشي تورې خاورې. او ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه، ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه، یو ورت کوا چې نفرتونه بشي تورې خاورې. بل غزل ته وایي ممتاز، بل غزل مطلب چې سازیت سه امتحان ته مخامخ ولاړم، سازیت سه امتحان ته مخامخ ولاړم، زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړم. سه امتحان ته مخامخ ولاړم، زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړم، د مایوسیو در اگزار په طوفانی موسم کې، د مایوسیو در اگزار په طوفانی موسم کې، جوړ لیونی شوم چې امکان ته مخامخ ولاړم. او ماتم کوي پکې د تللیو نازولی نخې، ماتم کوي پکې د تللیو نازولی نخې، شپه ده تنها د زړه مکان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه، او دا محرومي دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته، دا محرومي دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته، که زنځیرونو کې زندان ته مخامخ ولاړ یم، او زما پشا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی، زما پشا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی، ممتاز زه دلګیر ایمان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه، دا وه زمونږ نننۍ